رور مې جوارګر دی ستا به شمه خو بچ که چرته دا ځلې له دا وشم ستا د یاد په تیږه مې سر ولګېد ټوله شپه کږه په کور کې تاوه شوم ستړي مه شئ زه اسامه مقصد یم او تاسو ګورئ د یارانو محفل د یارانو محفل کې را سره نن ښاغلی ابراهیم تاج میلمه دی څوک چې د شیرګړ اوسېدونکی دی دلته راغلی دی سوات ته په چکر باندې په روجه کې ابراهیم تاج یو ځل مخکې هم موږ ستاسو سره د یارانو محفل په شیشه باندې مخامخ کړی تاسو ته شعرونه اورېدلي نو نن هم موږ غوښتل چې د هغه نه څه شعرونه ریکارډ کړو او په تاسو باندې واورو خو دغې نه مخکې زه پیژنګلو خو به د تاج صاحب ډېره شوي او بلها خلک یې پیژني بلها مینوال لري زه دغه یو تپوس کوم تاج صاحب ستاسو یو کتاب د اخ په نوم باندې چاپ شوی د دویم کتاب په اړه راته څه ووایي بیا به ستاسو نه شعرونه اورو زه ټولو نه مخکې خو د یارانو د بنډار د دغه ټولو ملګرو د ناستو ملګرو ډېره زیاته مننه چې دغه د نننی بنډار هم یو ځل بیا را جوړ کړو او کېناستو نو دویم کتاب د خیر سره بس د عادلرحمان په لاسو کې دی چې کله هم د تیار کړو نو زما نه به پاتې نه بس د هغه نه پاتې دی نو چې هغه کله هم تیار کړو انشاءالله العزیز نو د اختر نه پس به د ملګرو سره بیا مارکیټ ته راوباسو سمه ده خدای دې وکړي چې دغه کتاب زر تر زره چاپ شي او زموږ تر لاسو راورسي دغه راته م ووایه چې تر اوسه مو نوم انتخاب کړی دی ورته که نه دی نوم هم نه دی انتخاب کړی ښه سمه ده تاج صاحب شعرونه راته ووایه چې دغه مینوال شعرونه واوري ستاسو شعرونه درته وایم چې د وخت پیرون رانه تروړلي وسایل ولیدي د وخت پیرون رانه تروړلي وسایل ولیدي زما په شته وطن کې ماته مسایل ولیدي او په خپل وزر که د الوت حوصله هم نه لري په خپل وزر که د الوت حوصله هم نه لري نو چې دا خلک بیا زما لار کې خایل ولیدي او هسې چې ته وایې په حقه یم راځې راپسې هسې چې ته وایې په حقه یم راځې راپسې تا سره بیا دومره بېځایه دلایل ولیدي او خلک زما په بدو چارو نظر ولې ساتي خلک زما په بدو چارو نظر ولې ساتي خلک زما د ښه کارونو نه غافل ولیدي خلک زما په بدو چارو نظر ولې ساتي خلک زما د ښه کارونو نه غافل ولیدي او زه چې ژوندی ومه د سوري نه مې هم یېرېدل زه چې ژوندی ومه د سوري نه مې هم یېرېدل تاجه دا خلک اوس زما د شعر قایل ولیدي ډېر زبردست څو شعر نور چې د ښایسته یار د ناکام محبت یاده د ښایسته یار د ناکام محبت یاده چې هېڅوک را سره هم نه و راغلی او اوس دې خدای په اباسین باندې لاوکه اوس دې خدای په اباسین باندې لاوکه چې زما په زړه کې غم چې زما په زړه کې خم نه و نو راغلی او چې ښایسته وې د خارۍ کمترې خور وې چې ښایسته وې د خارۍ کمترې خور وې په ښایست کې چې د دم نه و نو راغلی څو شعره نور چې څه د دعا څه د خیرو او څه د غم لاسونه څه د دعا څه د خیرو او څه د غم لاسونه د ځانه ورک یم په ځان پسې وهم لاسونه او ته خاورې شوی خو زه ستا د یادونو سره ته خاورې شوی خو زه ستا د یادونو سره څه په پرکیفه طبیعت مې لا وهم لاسونه او چا چې مې رور وجلی کور ته په جرګه راغلي چا چې مې رور وجلی کور ته په جرګه راغلي جوړ او په خیر له په نه زړه ورپسې وړم لاسونه چا چې مې رور وجلی کور ته په جرګه راغلي جوړ او په خیر له په نه زړه ورپسې وړم لاسونه او زما یاران دې زما جغ له هغې نه وباسي زما یاران دې زما جغ له هغې نه وباسي زما په مرګ کې شامل نه و د صنم لاسونه زما یاران دې زما جغ له هغې نه وباسي زما په مرګ کې شامل نه و د صنم لاسونه غزل درته وایم چې زما دپاره چې غم نشي وړلی خس پولو زما دپاره چې غم نشي وړلی خس پولو ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس پولو او جنتي خاوره و حیرانو چې دا چرته کېدم جنتي خاوره و حیرانو چې دا چرته کېدم قاتل د ځان سره اغستی او یو کس پولو او لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي لکه ماشوم چې د بېوسه پلار نه مم وغواړي ژوند راته وجړل چې ما واخله واپس پولو او هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید چې ګرځوو به یې مرغو پسې قفس پولو او سوچ کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي سوچ کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي
د خیال مارغه مې هم پرون ناست و ګنګس په ولو سوچ یې کوو چې دا نړۍ به نفرت څنګه ازموي د خیال مارغه مې هم پرون ناست و ګنګس په ولو او خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو هسې یا بس مې ګرځولي او بخښنه غواړم خدای دې معافي وکړي خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو ښکلې مې هسې ګرځولي دي یا بس په ولو او تاجه دا خلک به ستا ګډ وډ شعر ته څنګه نه کیني تاجه دا خلک به ستا ګډ وډ شعر ته څنګه نه کیني دوی ګرځولی دی تر ننه مې راوسپولو دغه څو شعرو باندې به اجازه واخلم چې نوي شعرونه چې روماني غوندې چې د اوښکو ډنډ لرم د سترګو په کاسه کې جینۍ د اوښکو ډنډ لرم د سترګو په کاسه کې جینۍ ما چرته هیر نه کې د حسن په نشه کې جینۍ او دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان دوه رنګه نه یم د دې دنیا د خلکو په شان ما ته دې وکتل خو ما ته آیینه کې جینۍ او ته د هجران دا سختې لوبې چرته ونه بیلی ته د هجران دا سختې لوبې چرته ونه بیلی زه چې ولاړ یم ستا د مینې په پاله کې جینۍ او درته مې ویلي وو چې ستا یم نو ستا به یمه درته مې ویلي وو چې ستا یم نو ستا به یمه فرق راغلی دی زما د ژوند چاله کې جینۍ او یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم څه مسله مې ده د خوار نصیب تاله کې جینۍ یوه کونجي پکې کار نه کوي حیران ولاړ یم څه مسله مې ده د خوار نصیب تاله کې جینۍ او که چېرته مخکې مړم لوز وکږدې به که نه که چېرته مخکې مړم لوز وکږدې به که نه خپل یو ویښته زما د قبر په خازه کې جینۍ او داغ به در پورې شي د عمر تاج به نه یادوي داغ به در پورې شي د عمر تاج به نه یادوي ما پسې مه ګوره د کور په دروازه کې جینۍ ډېر زبردست تاج صاحب مننه کوو ستاسو زما په خیال چې دغه شعرونه به مینوالو نه اورېدلي یو ځل بیا مننه کوو چې موږ ته تاج صاحب دغه نوي نوي غزلې او شعرونه راډالۍ کړو دغه نننۍ خپرونه په دغه ټپه باندې راټولوم چې په ما یې زر منه احسان دی چې جانان ټول کلی پرېږدي ماله لازم